د کابل ښاروالۍ د یک شنبې په ورځ د خپل سرو او بې پلانه ودانیو د نړولو کار د ښار له لومړۍ ناحیې پیل کړ، خو د ښاروالۍ دغه کار د عامو خلکو له سخت غبرګون سره مخ شو. د کابل ښاروالۍ د ساختماني برخې د کنټرول رئیس محمد سرور خبریالانو ته وویل چې دغه پروګرام د جمهوري ریاست له هدایت نه وروسته پیل شوی او تطبیق به شي. د خبریالانو ته وویل د هستوګنې په سیمه کې له جواز او پلان پرته د سوداګریزو ودانیو جوړول هغه څه دي چې ښاروالۍ اندېښمنه کړې او ورانولو ته یې اقدام کړی دی. تونیم جلوی ساختمان ها را بگیریم، گرچه تعدادی ساختمان ها کم نیستشون، زیاد آباد شده، مردم خانه های رهایشی خوده، اولی خوده و مارکت های تجارتی و بلند منزل تبدیل کردن که سطر شرعی همسایه ها را تهدید میکنه، آفتابشان گرفته، جار و جنجال بین همسایه ها پیدا شده. ما امیدوار هستم که با این آغاز خوب این مشکلات کم شوه و رفع شوه. بخیر. در شهر کابل چی بگویم، هر کسی که قانون قبول نکد، وقتی که زورمند نباشه قانون زیر پا نمیکنه، هر کس که قانون نادیده میگیره معلوم است که او زورمند است. ښاغلی سرور وی په کابل ښار کې د سلو نه 15 یا 10 فیصد استوګن ځایونه په غیر قانونی ډول جوړ شوي دي. دا په داس حال کې د چې ولسمشر غني ننګرهار ولایت ته په خپل سفر کې امر وکړ چې له دې وروسته دې ټول خپل سری جوړ شوي کورونه ونړول شي. ښاروالۍ د دغه پروګرام په لومړۍ ورځ غوښتل د لومړۍ ناحیې اړوند د منډوي په سیمه کې یوه نوې جوړېدونکې لوړپوړې ودانۍ ونړوي، خو د اوسیدونکو او دوکاندارانو له سخت غبرګون سره مخ شول. د کابل ښار دغه اوسیدونکي وایي چې د دوی د ودانیو کارونه د ولسمشر د حکم په اساس جوړ او په کار یې پیل کړی چې هیڅوک نشي کولی د دوی د کار د ځنډ لامل وګرځي. دوه تنه دوکانداران چې د هغوی د ودانیو کار روان دی له اسدی رډیو سره په خبرو کې وویل سره ما بده یاد خاطر پیسه یا اینجا خود شریک میکنه ما را بکشه، داله داله مال به در گرفته، یکیش به خدا که صدر پای قطع ما کمک کده باشه، لکار لکار فامیل یا در بیوان یک لقمه نان پیدا کرده نمیتونه ریش پا خاطر ما را گرفته. تو کجا بودی در مجرا؟ خود شروعان مکتوب داریم، به نایام نایام مکتوب داریم، نه تو موزا مکتوب داریم، سی جه برای ما مکتوب داریم، امیری سی جمعون خود دو امی امزا کرده من دوست داریم، عبدالحاج امو برای ما امزا کرده. دغه دوکانداران خبرداري ورکوي چې د دوی د ودانیو د ورانولو سره به دوی هم وژل کیږي او هیڅ کله به اجازه ورنکړي چې دغه ودانۍ کابل ښاروالۍ وران کړي. د خلکو له عکس العمل وروسته د کابل ښاروالۍ خبریالانو ته په ډاګه نکړه چې د بې پلانه لوړپوړو ودانیو ورانول به دوام پیدا کړي او کنه، خو هغه افغان امنیتي ځواکونه چې په دغه سیمه کې وو وایي چې دوی دې ته چمتو دي تر څو د هغه غیر پلاني ودانیو مخه ونیسي چې په خپل سری ډول جوړیږي. د کابل د لومړی حوزې امیر سمنوال ګلرحیم صافی په دې اړه رسنیو ته وویل اما د نقشې د ویزه کولو دا کار د دوی دی، دا د پولیسو نه دی. موږ خپله مشخص لایحه وظایف لرو، وظایف لرو که دوی اوس هم تقاضا وکړي چې تخریبوي، زه آماده یم چې پرسونل امنیتي دی تدابیر امنیتي وسي. دا په داسې حال کې ده چې د کابل ښار په زیات شمیر سیمو کې په غیر قانوني ډول ودانۍ جوړې شوې او ویل کیږي چې تر ډیره د دغه ودانیو ځایونه غصب شوي دي. ابراهیم صافی، ازادي راډیو، کابل.